د عراق په موسل ښار کې د وسلوالو پر ضد د حکومتي ځواکونو عملیات دوام لري. د عراق د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي له وسلوالو څخه د موسل آزادولو پروسې 83% چارې بشپړې شوې. نوموړي ډاډ ښکاره کړل چې عراقي ځواکونه به له ټول هیواد څخه د سخدریزه ډلو د له منځه وړلو کار جاري وساتي. د اروپایي کمیشن مشر جین کلارډ جنکر د چهارشنبې پر ورځ په لندن کې د برتانیا له وزیر اعظم تریسا مے سره ولیدل. جنکر له مے سره له هغې یوې غونډې درې ورځې د مخه ولیدل چې د اروپایي اتحادیې مشران به پکې له دغه ټولنې څخه د برتانیا د وتلو پر موضوع خبرې وکړي. د چیلي هیواد په بایوبایو سیمه کې د سمندر پر غاړه 9 متره اوږد مړ ویل مهې موندل شوې. ځایي انتظامیې د دې غټ مهې د اوچتولو او بیا یې د ښخولو لپاره بلډوزر وکاروه.